أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين سورة یوسف مکی صورت تے ترتیب دے صورتونو کے 12 نمبر دے پس دے صورت ہود نا او نزول کے 53 نمبر دے 53 پس دے صورت ہود نا نازل شوے دے صورت کی تسلی دا نبی علیہ السلام تا پواقید یوسف علیہ السلام او تنویر دے پما سبقا سنگ یوسف علیہ السلام روڑ ملک نہ روکڑے او دارنگ تاب ہم کپار دمکی نوباسی سنگ یوسف علیہ السلام درے رازی کوئی کے تیرے کڑے وے دارنگ تبا ہم درے رازی غار کے تیرے سنگ یوسف علیہ السلام پردی ملک آباد شو نتبا ہم پا پردی ملک آباد شی سنگ یوسف علیہ السلام بانے تومت لگی دلیو دغا سبا استاب بی بی باندے ہم تومت لگی او بیا سنگ یوسف علیہ السلام اغل رونا پخپو کے پریواتل یوسف علیہ السلام متوی زی لا تسریب علیکم اليوم ندارنگ دا مکی والا بہم ستاقپو کے پریوزی اتبا وتوائی زی ما ماب کری دی حالو کا کحال یوسف حال ستا پشان دا حال دے یوسف علیہ السلام دے الف لام را اللہ کوئی گی ماند دے ہورو تلک آیات الکتاب دا چتاسو اوری آیات ندی دے کتاب دا سی کتاب المبین چاہد واضح بیان والا انا انزلناه قرآنا عربیا دے کتاب تعارف کئی منگا نازل کردے دے لستو کتاب عربیہ اخکار مضمون والا لعلکم تاکلون دے دپارا چیز دے کئی نحنو نقص علیکا من بیانو بتابان دے اے حبیبا آسن القصص بہترین پیغام خستہ جو کسو نہ کسا بما دیو جنا اوہین الیکا چی شروع کرد منگا تا توہی حاضر قرآن دی قرآن و ان کنتا گرچویتا من قبلی مخید نزول دی قرآن نا لمن الغافلین خامخادنا خبرنا دی کسینا اذ قال یوسف او کل چویلی یوسف علیہ السلام لے ابی اخبر پلارتے خوب بیانو اے بابا خوب ملی دلے دے یا ابتی اے بابا انی رأیت احد عشر کوکبا یقیناً مالی دلی دیو لستوری والشمس انور والقمر اسپنگمائی رأیتهم لی ساجدین زانتا سجدہ کون کی قالا بابا وتوی یعقوب علیہ السلام یا بنیا او بچیا لا تقصص رؤیا کا مبیانوا دے خوب لرد غلا اخوت کا خفل رونتا فیاقیدو لکا قیدا گن دیبا چل جوڑ کی استاپ خلاف سے چل ان شیطان للانسان عدو مبین یقیناً شیطان دپارد انسان دے دشمن خکارا وکذالک دغرنگ یجتبیکا ربکا ورکل دیتا لر ربستا ویعلمک من تعویل الاحادیث او تعلیم بدر کئی یا خیبتا تا
حقیقت د تعبیر د خوبونو ویتم نعمتو او پورا کئی بپتا باندے اقبل نعمت والا آل یعقوب و آل یعقوب علیہ السلام کما اتمها لکچ پورا کڑیو والا ابویکا استاب آغا دو نکنو من قبلو دین مخی ابراہیم آچ ابراہیم علیہ السلام دے و اسحاق و اسحاق علیہ السلام ابراہیم دے نیک پلار دے اسحاق بیانی کے دے ان ربکا یقیناً ربستا علیم فؤاد حکیم و حکمت والا بچا دے لقد کان لکم یقیناً نشتے استاسد پارا پواقعہ لقد کانا یقیناً نشتہ دے پدی واقعہ کی کما پی یوسفا پواقعید یوسف علیہ السلام و اخواتی او درونو داغ کی آیتن عبرتنا دلیلنا لسائلین دا پارد تپوس والو یا دا پارد تحقیق والو اذ قالو لیوسف و اخوه احب الى ابینا کلا چویلیو دی رونو دی یوسف علیہ السلام خامخا دا یوسف او دا دارور بنیامین احب دا ډیر محبوب دے الى ابینا زمان پلار دا احب ډیر خوک دے پلار زمان تا مننا زمان پنسبت ونحن عصبت نو منگا ڈلیو مضبوطا انا ابانا یقینا زمان دا بابا لفی ضلال مبین خامخا پسادا کا اخکارا کرے اقتلو یوسفا اس جرگے اوکڑا نو جرگا کی دا خبر شروع کڑی وی قتلو قتل کا یوسف او اقتلو وی رازی قتل بیکو قتل کا یوسف لرا ویترہو یا اوے غرزو ارزن پی عظم کناشنا یخلو لکم وجہ ابیکم خالی بشی تاستا توجہ د پلار یا پارغ بشی مخ د پلار یخلو لکم اے خالی بشی تاستا وجہ ابیکم توجہ د پلار وتکونو او شیباب تاسو من بعدی پس دی عملنا قوم صالحین یو قوم نیکوکار پتو بے سرا فی بس بیا بتوبہ باسو قال قائلن او یو ینکید دینا یوروریو یہودا دا مشرو لا تقتل یوسف یوسف مقتلوی والکوہو ورزوی دلرا یا کھیک دی دلرا فی آیا بطل جو باغ کوئی ڈٹ کے گمنام شاڑ کوئے یلتقطو بعض السیارہ نو اوبا ممید لرا بعض کافلی والو التقاء یلتقطو مانا پورتا بکی دلرا بعض کافلی والا ان کنتم فاعلین کیتا صدا کار کو ان کی مشرور پما شبرائی عملو کو رال الپلار دا قالون رال الدی پلار دا او یا ابانا او بابا مالکا سوجدا لا تأمنا غلا یوسف چید بار نکیت پمنگ باندے پبارد یوسف و انا لہو لناسقون او من خود دا پار خامخا خیر خواہان یوں ارسلو پریگ دے منگ سرا ودن سبا یرتا خوراک بو کی میوے بوخری ویلغب او چیل قدمی بو کی منڈی بوئی و انا لہو لحافظون من بخام خاد دے حفاظت کو قالا یعقوب علیہ السلام انی لیحزننی خامخا غم جن کوئی تا سمالرا انتصابو بھی چتا ثبوت للکی بد واخا پوزی اریگم ان یاکلاو الزیبو چو بخرید لر شرمخ وانتم انو غافلون و تاسو بگرنا خبر قالون دی ویلا انا کلاو الزیبو کو خڑد لر شرمخ ونانو ازبا او منگیو پورا ڈالا نو انا اذا اللہ خاسرون یقینا منگ بیو دغا وقت خام خاد تاوانیانونا فلما ہرکلا ذہبون چی بویتا
بوئت یوسف علیہ السلام ففعلوا به ما فعلوا به ازا ویکړل یوسف سرا هغه چې سی ور سره کول واجمعوا او بیا په خیره د وکړه اتفاق وکړو اي اجغلوه چې وګرځي دلرا پی عیابت الجب پا کوئی ڈاٹ کے شاڑ گمنام گیو و اوحینا الیہ زڑک واچو منگا دتا القاب القلم ارحاسات و توئی لطنب انہم چخامخا خبر بورکت دیتا بے امرم پکارد دیوان دے حازا چدا دے وهم لا یشغرون او دا خلق نو خبر پا مرتبی دی یوسف علیہ السلام دیتا سبتا وچدا سوک دے چدا سے ظلم اور سرکو وهم او دارون دی یوسف علیہ السلام لا یشغرون اے نے پی جندو سین پی جندل نپویدل دارونا پا ارحاساتو دا اللہ چی دا حضرت یوسف پا زڑکی اللہ اچول وجاؤ اورالل اباهم پلارتا غشاءن ماخام نا وقت مسخطن یبکون جڑلے او جڑا کیوے قالو دیوے یا ابانا او بابا انا ذهبنا منگتلیو نستبکو منڈ موالے غشمو اشتل وطرقنا یوسفا پر خود منگ یوسف غندما تاوینا خپل جامو سخا خپل سامان سخا کپڑو سخا دیناستو پاکلاو الزئبو نا اخڑ دلر شرمخا وما انتا بمؤمن لنا او نیتو یقین کون کے پخبری زمنگا ولو کننا صادقون اگر که بابا منگ دا رشتیا وایو بابا تزمون خبر منینا رشتیا دا توایو وجاؤ علا قمیسه او بیا پیش کو اس گورا وجاؤ اورات للیو کل علا قمیسی پا قمیس دی یوسف علیہ السلام بیدا من قاذب پوینی دارو جنا وینا کے لڑلے او پی پلارتے مخیطا کی خود قالا یعقوب علیہ السلام توی زمازی شرمخند خوڑلے بل سوالت لکم انفسکم امرا بلکہ جو کڑے تاسو یا خستا کڑے تاسو تستاسو نفس امرن یوکار فصبر جمیل زما صبر دے خستا واللہ المستعان اللہ نا امداد غختلشی علامات سپون پا مقابلت اغا خبرو چی تاسو بیانوئی وجاءت سیارتن دلتا خدا خبر و دویم مقام علت یوسف علیہ السلام کوئی کی رے قافلہ راروانا و وجاءت سیارتن اورال یو قافلہ نوعی دمکولا ابو والے اولے گو فارسلو نویلے گو واردہم ابو راوڑن کے مشکیوتوئی نو چلاڑ پا ادلا دلوا ناغذ رندکڑبو کا نو یوسف علیہ السلام بوکے سرون خد وبر جراخ کلا قالا ندوی یا بشرا ہائے خوشحالی دا ہائے زیرے حازا غلامن دا خالق دے واسروہو بیزعا نو پٹک دے نوکر یوسف دخ پلو ملگرونا دپار دگٹی یا واسروہو بیزعا دے کاپلی والا پٹ اسات سو کا پٹے کا پٹ اسات حال د یوسف پنیت د تجارت سرا ازبا خرس بیگو واللہ اللہ علیم پودے بما یعملون باغچ دیکھ سکئی وشروہ بسمن باس دراہم معدودا وشروہ بسمن باس دراہم معدودا خرس کو یوسف علیہ السلام پا پیسو بے کارو باندے حرام پیسے کپائل مشکی علا کپائل رونو و شروع بے سمن باسن دراہما خرس کو دی رونو یوسف علیہ السلام بے سمن باسن پا پیسو معمولیو دراہم معدودا چھ درہمو
شمار لشوی تقریبا 20 درهم 40 نہ کم دراهم معدودا نور غانی ترجمه اثر روح بزا و شروه بثمن غانی ترجمه دے وکانو من فیه من الزاہدین او ادارون د یوسف علیہ السلام پیسو حرامنا بیرابطی کا ان کی یا وکانو او ادائی د پبارکی بیرابطی کا ان کی یوسف علیہ السلام لاړ مصر تا اس ګورال تک عزیز مصر راغله وقال الذي نغواغست وقال الذي نویا سړی اشتراهو چوایغست یوسف علیہ السلام من مصر پخار کی لامراتی خپل خزته وی اکرمی مسواو عزت سره ساتا او سیدل دد غصا امید دی ایان پانا چ پایدار اور سی منتا او نتخذه ولدا یا بیونسو باولا سرا وکذالک اللہ ویداز من کمال لے مکننا لیوسف من زائور کے یوسف علیہ السلام دا پیل ارد پزمکا لنکرمہو دا پار ارد چدے عزت من کو ولنعلمہو من تعویل الاحادیث او چی تعلیم ورکو من دتا دا حقیقت دا خبرونو تعبیر د خوبنو والله غالب علی امری الله زور ورد پخپل کار کول پورا کول باندې ولکن اکثر الناس لیکن زیاد خلقنا لا یعلمون پویږي پیرا دو د الله ولما هر کلا بلغا چورس یوسف علیہ السلام اشده زوانیتا آتیناہو ورکمنگدتا حکمن و علما حکمن طاقت د فیصلو او علم او علم د شریعت پو مولا ورکڑا قوت د فیصلو وکذالک نزل محسنین اللہ ویدا رنگ بدلی ورکو منگا نیکانو تا وراودت التی ہوا پی بیتیا غن نفسی نو مطالبه وکړه د یوسف علی السلام نا التی اغه خزی هوا چې د یوسف علی السلام بی بیتیا پکور داغي کېو غن نفسی په بار د نفس ددکه وعلقت الابواب او دروازې بند کړې وقالت ایتلق او بیا وتوی تا توام دی پل راشا قال یوسف علیہ السلام معاذ الله پناہ واړم په پناہ د الله انه ربی احسن مسوایا یقینا الله زما رب دې مال خست زائد امن را کړې دې یا انه ربی احسن مسوایا استخاون اغزما مولا دې کنا نو مال خست کړې دې زائد زما د پرورش انه لا یفلح یقینا نشی کامیاب دے سوک الظالمون ظالمان ولقد حمد بی وهم بها کس کڑے ہو دی جنائے پبت کارائی دی یوسف وهم بها کس دک یوسف علیہ السلام اغیتا پزورنے کس دک یوسف علیہ السلام اغیتا پنسیت لولا ارعا برحان ربی کنے ولی دلے دلیل درب د طرفنا قضا لولا ارا کچری نے ویلی دلے کنے ویلی دلے دلیل درقبل د طرفنا کذالکا اللہ و ادارنگی دے منگا بچ کو ساتو لنصرف عنو سوءا چبارر دے چوارو منگا ددنا اسو آمانا وڑک گنا والباشا او غٹ گنا انہو یقیناً من عبادنا المخلصین او دے زمانگ دا آغا خالص کون کے او دے زمانگا انہو یقیناً من عبادنا او دے زمانگ دا بندگانو المخلصین آغا نا چاگا بچ ساتلشیو واستبق الباب نو منڈے کڑا دروازی تا منڈے والا زانت اخلاصو وقدت کمیسو وشلو کمیز دی جنائی دی یوسف علیہ السلام من دبرند شانا
والبیاوی مند سیدها خاوند دغه خزی لدل باب دروازه کې دروازې لور سید خاوند دروازه کې دن نراته قالت ندامخ کشوا پورن و توی ما جزاؤ سزا دا مندا غچا ارادا چه غواړي بیالکا ستا قرآن سرا سوء بدکاری الا ان یسجنا مگر جیل کې دی بند کړي شي او عذاب علیم یا سزا دی وتا دردناک ملاو شي قالا او یوسف علیہ السلام یا دا زنانه چې دا راودتنی عن نفسی مطالبه کړي و معنا زما د نفس غلاولی کړيو په دوکې سره دسو ماته دسو غن نفسي زما د نفس مبارکه وشهدا شاهدن فیصله وکړه یو فیصله کوونکی من اهلها چې څوک د دې زنانا د خاندان نو من اهلها هغه څه فیصله وکړه ان کانا کمیسو ویک چریوی کمیس دری نوجوان قداش لیدلے من قبل دمخ طرفنا فصدقت ندا زنان رشتین دا وہوا دا نوجوان من الکاذبین درو جنن دے و ان کانا کمیسو او کچریوی کمیس دری نوجوان قداش لیدلے من دبرن دشا طرفنا فکذبت نو دا زنانا درو جن دا وهو من الصادقین او دا نوجوان د رښتینو نه دی باچا کمیس قتل شروع کړل فلما نور کلا را کمیسو چې وکته کمیس د یوسف علی السلام قدا نو غش لیدل او من دوبرند شاطربنا قالا نو اے باچا عزیز مصر انہو من قید کننا بیشک خبر دادا دا خستا سما کر دے انا قید کننا بیشک استا سما مکر عظیم اغا خودیر لوی دے پا مقابل دناری نو یوسف علیہ السلام تو یوسف آرز انہازا اے یوسف مخواروا دے خبرنا واستغفری لذنبکی او دې ته راتاو شو خزه ته وی واستغفری بخنه غواړه دې د خپل ګناه انکی کنتی من الخاطئین یقینا یته د خطا کارونه ګناه خطا کړه دې خطا کارته وقال نسوتن فی المدینه او خزو په خار کې خزو پروپیگانڈا شروع کړه و امرات العزیز خزید باچا توراوید فتاها ګور مطالبه کړي وا د خپل غلام نا خو نفسي په بارد نفس داغ کې قد شغفها خبا تحقیق سرا چا پیر شویره د زړه د دینا محبت د یوسف ان لنراها بشک من غوینو دا پی ظلال مبین بگمراه اخکارا فلما نور کلا سمعت چواوری دی دی زلیخی بمکرهن خزید پٹی پٹی خبر د خزو نو ارسلت الیهن نو قاصد ورپسی اولیگا جواب اولیگا دیتا و آتدت لهن او تیار کدی لرا متقا زای مجلسون دناستی واتت او بیا راړل هر یو تا کل واحدتن هر یو تمنهن د دینا جدا جدا سکینا چاړي وقالت خرج علیهن او بیا اوه وقالت خرج علیهن او اوه دې زلیخی را اوزبدای را مخامخشا فلما ارکلا رأیناو چې اولید دې زنانو دا یوسف اکبرناو لوی اوګانو پخایس کې اغزمنه وهبناه لوی اوګانو او مرغوب شوتنا نو بیا وقطعنا ایدیهن زخمی کړي خپل ګوته وکلنا او ټول خزو وي حاش لله پاکی دا الله لرا ما هاذا بشر نه دا بشر ان هاذا الا ملک کریم دا خو چرتا ملک ته عزتمن فرشتہ دا قالت نزلیخه وتوي فذلکن الذی دا خو هغه کسو کنا لم تننی پیه چې تاسو ما ملامت کوی د مبارکه
ولقد راودته عن نفسه تحقیق سره ما اراده کړې وا د نفس د خو پستا سما ډیر پکلا کې رانه ځان خلاص کړي دي ولا الا يفعل او قد انکو ما امرهم هغه جزوت حکم کوم لا یسجنن خامخا جیل کې به بند کړي شي ولا یقونن او خا یاشبا من الصاغرین دس بکنا جیل کې بیا پروتي قال یوسف علیہ السلام جواب لري دای دا خبره نو په جړا چې الله نے سوال وکړو وی ربي ازما الله السجن جیل احب ډیر محبوب دے الیا مادا مما دا غنایت غننی الیه چې دا خزما غی ترا بلی و الا تصرف عني او الله کتوا نړې معنا تدبیر ددای مکر ددای نو عذب الیهن عذب غور ورکوکشم بیلان به حکم دایدا واقم من الجاهلین او شمبز دنا پونا فاستجاب له ربنا قبول دی او کړه دلرا رب دد فصرف غنو نو وایړو ددنا قائدهن تدبیر د خزو چل خزو انه یقینا الله هو السمیع اوریدونکو اقوال د یوسف لرا العلیم او په حال د یوسف باندې ثم بدا لهم بیا ظاهر شو باچات دا مسلات بیا سرګن شو وردا بیا خکارا شدیدا من بعد پس د آغنا چې اولی دی دی نشانی د پاکی د یوسف علیہ السلام الا یسجننه ای خامخا جیل کې بیواچو حتی خین ترس وقت پوری نو جیل کی یوسف علیہ السلام بن کو ودخل ما السجن بطیان نو داخل شو دغه زمانہ کی یوسف علیہ السلام سرا سکسان جیل تلڑل قالا دو کسانو پتیان دو زوانان قالا احدهما او یو ددی دوالونا انی ارا یوسف علیہ السلام څنګه جیل ته تلیو بیا جیل کې وو خوبونه ولیدل بیا خوب یوسف علیہ السلام ته وې اتمن تنه کو انتخار موږ دا خوبونه لیدلې ری تعبیر را لراکا قال احدهما او یو د دې دواړو نا انی ارانی آسر حمرا مالی دل د خپل ځان چې زه انګور نه چوڑم او بیا ته شراب وباسم وقال الاخر او اوی اغدویم ان یارانی ما خپل ځان لیدل لري احملو پاو کراسی پورته کړه مې د شکور د روټو شکارای شکور د روټو مې پساره خره تا کولو تویرو چخری مارغان مینو داغینا بس دا خوب د جیرا توایا نبئنا بتاویلی خبر را کمالا بتعبیر د دی باندې ان نراک من المحسنین یقینا وینو مونږ تا د نه قانونا نه کون تخکاری قالا لا یاتیکما او یوت یوسف علیہ السلام نبرازی تاسو تا طعام خوراک ترزقانی چې در کوله بشي تاسو تا الا نبأتکما مگر خبرم بتا سلرا بتاویلی پتاویل د خوب قبل ان یاتیکما مخکر دینا چراشی تاسو دوالو تا توام ذالکما دا تعبیر د خوب تاسو د دوالو یا دا خبرکم تاسو دوالو تا یادا تعبیر ستاسو دواړو مما دا علمونو ندی علمنی ربی چې خودنه کړی دا ماتا رب زما انی ترکتو ملت قوم لا یؤمنون بالله ګورا غی دینه تاسو کو تعبیر او ته مسله شروع کړه وی انی زجما ترکتو پر خود مې دي تعلقات مې داس خلکو سره پر خود دي ملت قوم ای جدایما د دین دا قوم نا لا یؤمنون بالله جو ایمان نراړي بالله او بالاخره هم کافرون او غید اخرت نو منکر دي انکار کوي ویزه ګره د مصر والو باقیده نه يم واتبعتو ملت ابائي او زتابع ما د دین د خپل مشرانو چې ابراهيم عليه السلام د اسحاق عليه السلام او يعقوب عليه السلام ما کان لنا مناسب ندی منګلرا ان نشرک بالله چې شریک
شریک جوړ کو الله سرا من شیئن اشی ذالکا دا قیدت توحید ساتل من فضل الله علینا دا فضل الله دے بمنگا والناس و خلق ولکن اکثر الناس لیکن اکثر خلق لا یشکرون دا اللہ شکریہ نہ ادا کئی یا صاحب سجن او زما د جیل ملګرو ارباب آیا ارباب آیا بندگی د غنو خدایانو خیرن غردا ارباب متفرقون خیرن آیا بندگی د غنو خدایانو غردا ام الله الواحد القهار او کنا عبادت دی الله چغیک یو او زور ور دے پټولو ما تعبدون عبادت نو کوئی تاسو سوا د الله نا مگر دا خنمون دی سمیتم وا چی خدیدی یقدی ادی انتم تاسو آباکم تاسو مشرانو ما انزل اللہ بیان درالی گلے اللہ بدی من سلطان اس قسم دلیل ان الحکم الا للہ نشتے اختیار کو حکم دے دین کے مگر صرف یو اللہ لردے ہمارا حکم کڑے دے اللہ تعبدو الا ایاو چی بندگی من کوئی بغیر دا اللہ ند اچا ذالک الدین القیم دا مذکور دا دین دے چ ثابت تے پا دلیل عقلی نقلی وحی سرا یا دا دین دیر پوختے پا دلیلنو خلاکن اکثر الناس لیکن زیادہ خلقنا لا یعلمون پوئی گنا یا صاحب السجن او زماد جیل ملگرو اما احدکما ہر جیودتا سنا فینغب بچی فیسکی ربہون اس کئیب پخبل باچا خمرن شراب واما الاخرو او ہر چ دویم ملګری دی فیسلبون دی با پانسی کړي شي فتاکل الطیر اخری بمارغان من راسید سرد دنا مازغد هغه د سرنا قضی الامر الذی اے فیصله کړي شوی دا ګورې دا د مخکنا هغه چې دا کار مبارکي چې تاسو تپوس کوي دواړه وقالا للذی او یوسف علیہ السلام هغه کستا ظننا چې یقینو د یوسف علیہ السلام انه ناجم منهما چې دې نجات مندون کې دې دواړو نا ویلک چلاړ شي کنا نو اسکرنی غند ربکا یاد کا باچا څخه زما دینی حال چې لوی عالم ګوره با دیل کې پروت ته فانساو شیطانو نو هر کدی ملګری نه شیطان ذکر ربی یادول د یوسف علی السلام پنځ د باچا پالا بیسان ہوئی سارش یوسف علیہ السلام پہ سجن پہ جیل کی بیزغ سنین ایس کلونا وقال الملک اوے باچا انی ارا مالی دل دے بغوب کے باچا خوب لید وی انی اراز وینما سبغ بکراتن وواگان سربے یا کلہننا چخری دے لرا وواگان ٹپے وسبا سنبلاتن او وگیشن و اخارو یا بسات او نور اچ تھی دا اچرا لگی دلی دی نداشنی پٹکڑی دی یا ایوہ الملعو او زماد مشوری کسانو اب دونی تعبیر را کئی مالرا پی رؤیا پبارد خوب زما ان کنتم کچری ایتاسو د پارد خوبونو لرؤیا تعبرون د پارد ما د خوب تعبیر یستونگی قالو ندیوت وی باچا ادعاس علامن دا خو گٹ وٹ خوبون دی وما نخنو او نیو منگا پتا بیر د داس خوبونو باندے پولرون کی وقال اللذی اس اغیقستر آیات شو وقال اللذین اوی اغاقس نجا منہما ایچ نجات منتلیو دا غدواړونا خود د کربا د امتن یاد شو تډیر زمانہ پکې تیر شي وا باچا ته وای انا انبئکم زبا خبر در کوم تعالی را بتا ویلی پتا بیر د دیکھو فارسلون مال چټی را کا فارسلون اجازت را لرا کا خاص کو ملے گا نو ای زورشا نوراغه چې څنګه جیل ترادن نشو وی یوسف او یوسف ایو صدیق او زما ملګری
رشتینیا ابتنا پتورا لرا کا فی سبق بکرات پواغا بارا دو غاگانو چغ خیسر بیدی یا کلوهن چخری دی لرا سبون ایجابن و غاگان ٹبی و سبق سنبولات او وگی خزرن شنا و خرو یا بسات او نور دی اوج لعلی د پار دی ارجو الالناس چزوا پشم خلقو تا لعلهم یعلمون د پار دی چپو اشید تعبیر پر خوب یا د پار دی یعلمون چستا مقام پیجنی یوسف علیہ السلامت وی تزرعونا زرغنی بکوی سبا سنین دا آبا وکالا پیدر پہ پما حسد تم نو آغس چتا سلو کئی فضروح پرک دی اغیل را پی سنبلی پوگو کے اللہ کلیلا ہاں مگر لگ مما داغنا تاکلون چتا سخری سمیاتی بیا براشی من بعد ذالکا پس دینا سبغن شدادن وکلون سخ باران بنکی گی روڑا بئی فصل بنکی گی نو یا کلنا ما قدمت لہننا خریب دا کلون نسبت کلونو تا مجازی دے خریب آغا سوک چی جوندی پداغی کلونو کی ما قدمتم لہننا آغا چمخ کی جمع کری دے کلونو لرا یا کلنا یا اکل اہلوہننا نو خریبا خان اہل دے کلونو پدے کلونو کے آغا چه مخ کی جمع کری ہاں اللہ کلیلا مگر سا دا آغانا توسنون چه تاسوی دا تخم دا پارا کیک دئی آ محفوظ ساتی تخم دا پارا سمیاتی بیا براشی من بعد ذالکا پس دا دے کلوننا و کلون بدر باندیس اے سکڑی باران بنی کی آمن یو کال دا آباد دا خوشالائے پی یواس الناس بدے کے بیا باران کولیشی بخل کو و پی یاسرونو پدے کے بمی وی بیان چھوڑا وئی باچا چواوری دل نویخا وقال الملکو اوی باچا ایتونی بھی راولی ماتا دادلوی علم خاون فلما انور کلا جاءه الرسولو چراغ استاز یوسف علیہ السلام دا وی باچا سلامت باچا دے غاڑی کالا یوسف علیہ السلام ارجع الى ربکا زبا چاتوا پس لارشا فسألہوں تپو سکددنا وای ما بال النسوت صدیال داغ خزو اللتی آغ خزے کتوان ایدیون چی زخمی کڑی خپل سنا ان ربی بقیدہن علیم یقیناً رب زما پچل دے خزو باندے پورے کالا نووی باچا ما خخز راو وقتے وی ما خطبکننا اے صدی حال ستاسو اے زروتنا یوسفا کلج تاسو مطالبہ کڑیوا غفتنا مکڑیوا دے یوسف نا غن نفسی مبارد نفس داغ کی کلنا نزنانوی حاشل اللہ ایک پاکی دا اللہ لرا لرے دے یوسف دا گنانا دا وجد یری دا اللہ نا ٹولوے پاکی دا اللہ لرا یوسف دا گنانا لرے دے ما غلمنا نیو خبر منگا غلیہی دا باغ ببارکی من سو ان دا سبادائے اس چر طول زنانوی نو عزیزی مصر خزی ہوئی قالت امرات العزیز اوی خزی دا عزیز مصر الان اس حق کارشنو اس الان اس حصل حق کو حق بالکل سامڑا شو انا زچیما روتو ما مطالبہ کڑی وددنا غد نفسی پا بارد نفس ددکی و انہو او دا جیل کے چکم زوان دے لمن الصادقین دے خام خادرشتینو ندے ذالکا لیعلما دا میں اقرار میں زکاو کو چپوشی دا زوان انی لم اخنو چی گورے ما خیانت ندے کڑے دے دو پششا و ان اللہ او یقیناً اللہ لا یادی نکامیابی نتر سرکی قید الخائنین تدبیر دا خیانت گرو ذالکا دا بیان میں زکاو کو چپوشی خان لم اخنو بالغیب چی گورے ما خیانت ندے کڑے داغو پششا وَأَنَّ اللَّهَ يَقِنًا اللہ اقرار میں زکا ہو کہ چپو اشی سب چما پا وقت نشوالی داغ کے گورے خیانت ندے کڑے پا بہتان لگولو پا دروغ ویلو سرا وسا داد کول دا زلیخی دے
सो कोई कौल दे यूसुफ दे वान अल्लाह यकीनन अल्लाह ला यहदी न तर सरा कई न कामयाबी कैदल खाइनीन ए तदबीर द खयानत गरो। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।